د خپل ګران ملګری مختار وصال صاحب د یوټیوب چینل لپاره دا مات ګډ کلام شیر کوم. د غزل نمخ کې یو دوه شعرونه چې زه مسافر د محبت د ځواني مرګ لارې رانه بلا کیسې د ژوند نیمګړې پاتې شولې، ستا تسلسل د بیروخۍ مې د زړه زور وبکه، زمانه هم جانانه کړې وعدې ماتې شولې. د غزل شعرونه دي چې که مؤجل د ارمانونو له لاس نه وباسي، که مؤجل د ارمانونو له لاس نه وباسي، وخت هم زمونږ د ګریوانونو له لاس نه وباسي. خدای دې زمونږ د زړه یو ګوټو به وروسسوي، خدای دې زمونږ د زړه یو ګوټو به وروسسوي، او څوک چې زما او ستا د زړونو له لاس نه وباسي. او ناصحه خوې خو خود سره ګناهګاره زړه مې، ناصحه خوې خو خود سره ګناهګاره زړه مې، او د محبت د ګناهونو نه لاس نه وباسي. او سوچ زړه شته او سړی که هم لري د بل لپاره، سوچ زړه شته او سړی که هم لري د بل لپاره، او هومره معنی به د لفظونو نه لاس نه وباسي. او زه رښتینی ته ستا واده جانانه نه رسوم، زه رښتینی ته ستا واده جانانه نه رسوم، او ژبه د سنګ د قسمونو نه لاس نه وباسي. زه رښتینی ته ستا واده جانانه نه رسوم، ژبه د سنګ د قسمونو نه لاس نه وباسي. لکه د خلکو رانه تا هم ځان راونغاړلو، لکه د خلکو رانه تا هم ځان راونغاړلو، جانانه درد خو د زخمونو نه لاس نه وباسي. او زما جونګړې خدای خبر که سلامت پاتې شي، زما جونګړې خدای خبر که سلامت پاتې شي، د وخت اسمان د تندرونو نه لاس نه وباسي. او که ورته هر څو بې ارمانه ځان نیمګړی ښکاري، که ورته هر څو بې ارمانه ځان نیمګړی ښکاري، خو یار د رسم رواجونو نه لاس نه وباسي.